صحیح ده کومه ځای مې ویلې پیسټ نه نو پیسټ وایي د خیر مثلا اول یو لیکنه کاپي کړئ یا کټ کړئ بیا نو وروسته پیسټ باندې کار کولی شئ هر مثال دا لیکنه مې وکړله اوس یې کاپي کوم دې ځای کې پیسټ کوم کله چې دې پیسټ باندې کلیک وکړم وګورئ ډایرکټ هغه لیکنه دلته څنګه شوله پیسټ شوه دې نه وروسته فارمولا ده که چېرته مثلا تا یوه لیکنه کړې فارمولا وي پر مثال په دې ځای کې زه څو عددونه لیکم لکه یو مثال در کړی دا جمع کوم جمع کوئ چې ګوره مساوي اوله خانه انتخاب کړئ جمع دویمه خانه جمع درېیمه خانه ټول جمع شوله یا په کیبورډ کې الټ ونیسئ مساوي ووهئ بیا انټر بټن پریس کړئ دا څو شول 100 نه الټ ونیسه بیا مساوي ووهه الټ مساوي بیا انټر صحیح ده اوس غواړم چې دغه فارمولا د جمع ده دلته څو عددونه نور لیکمه غواړم چې دا فارمولا را کاپي کړم په دې باندې څنګه کړم اپلای کړم نو دا را کاپي کوم دې بله خانه کې درېږم دلته ورته وایم وګوره فارمولا کله چې کلیک وکړم دا وګورم دا فارمولا چې د جمع را کاپي شو دې باندې مې اپلای شو دا عددونه یې څنګه کړل جمع صحیح ده بل چې د فارمولا ان نمبر فارمیټ که تا دې ته نمبر فارمیټ ورکړی وګوره دې حالات مثلا دا شکل ته څه ویل کېږي نمبر فارمیټ ویل کېږي که زه دا را کاپي کړم په دې خانه باندې پیسټ کوم خو فارمولا او نمبر فارمیټ دواړه غواړم کله چې دا کلیک کړم هم به فارمولا راشي دا به جمع کړي او هم به هغه نمبر فارمیټ چې دلته مې پې اپلای کړی ده په دې باندې مې اپلای شي بل ټیپ سورس فارمیټینګ مثلا دې ته ما یو فارمیټ ورکړی ده لکه سور رنګ ورکوم پر مثال بولډ ایټالیک دا مې پې اپلای کړل ته وایې مطلب دا فارمیټ دلته ورسره راشي کاپي کوم فارمیټ چې هلته په دې ځای کې ورسره غواړم راځم ورته وایم سکیپ سورس فارمیټینګ دا وګورم هغه فارمیټ به دلته ورسره راشي خو دا ټیکس فارمیټ ده دا به د نو بارډر مثلا که دې لیکنه ته تا بارډر ورکړي وي پر مثال دې ځای نه لاندې راځم دلته بارډر ورکوم کاپي په دې ځای کې پیسټ کوم خو د څه شي نه بغیر بارډر نو بارډر دا ګوره ته راغله خو بغیر د څه شي نه راغله بارډر نه کیپ کالم کیپ سورس کالم وایټ مثلا که دا زه انتخاب کړم کاپي غواړم چې مطلب دغه لیکنه دلته مې راشي ګوره که په دې ځای کې لیکنه لږ څه زیاته وي که دا موږ را کاپي کړو دې ځای کې پیسټ کړو دا وګوره لیکنه د کالم نه څنګه شوله بهر وتله ته غواړې دا کالم وایټ دلته ورسره راشي کاپي کوم یې دې ځای کې درېږم بیا ورته وایم چې کیپ سورس کالم وایټ دا وګوره هماغه کالم وایټ به دلته ورسره راشي پراخوالی بل چې د ټرانسپوز دوه کاره کوي د رو لیکنه کالم تړی د کالم لیکنه چا تړی وي رو ته مثلا نیم جاب سیلري کمیشن ټوټل دا د کالم شکل د دا را کاپي کوم غواړم د رو شکل ته واړم دې ځای کې درېږم بیا راځم ورته وایم چې ټرانسپوز دا وګورم کوم شکل ته واوښته رو شکل ته یا دا را کاپي کوم دا لیکنه په دې ځای کې پیسټ کوم غواړم د کالم شکل ته واړم بیا ټرانسپوز باندې کلیک کوم دا وګورئ د کالم شکل ته واوښته لاندې دا ویډیو مثلا تاسو ساده ویډیو غواړئ پر مثال دې ځای کې ما یوه لیکنه کړې وي داسې دا دې باندې مې فارمیټ هم اپلای کړی رنګ ورکوم بارډر ورکوم دا وګوره اوس یې کاپي کوم په دې ځای کې پیسټ کوم خو یوازې څه شی غواړم ویډیو کلیک کوم دا وګوره یوازې څه شی راغلل ویډیو راغله یا لاندې دلته راشي وګوره ویډیو ان نمبر فارمیټ لکه مخکې مې درته ستاسو فارمولا اپلای کړې وي مثلا په دې ځای کې دا را کاپي کوم دلته وګوره هم ویډیو غواړم او هم نمبر فارمیټ غواړم نو دې باندې کلیک کوم وګوره هم به ویډیو راشي 100 او هم به چې ورسره راشي نمبر فارمیټ یا فارمولا چې کومه ده هغه ورسره راځي یا ته غواړې چې یوازې څه شی راشي دا وګوره ویډیو اینډ سورس فارمیټینګ ته وایې دا ویډیو دې م راشي 100 او کوم فارمیټ چې دلته لري لکه پر مثال بولډ ایټالیک او کلر یې ده دا دې ورسره راشي نو بیا دې باندې کلیک وکړه دا وګوره هم به لیکنه راشي او هم به چې ورسره راشي هماغه فارمیټ به درته ورسره راشي یا لاندې راشي دې ځای کې لیکلي فارمیټ مثلا که دې لیکنه تا کوم فارمیټ ورکړی وي دا یو فارمیټ سوله ته غواړې چې یوازې دغه فارمیټ را کاپي کړم کاپي دې ځای کې پیسټ کوم خو یوازې فارمیټ غواړم اوکې که دا وګورم یوازې به دلته څه شی راشي فارمیټ به راشي کومه ویډیو چې دا ویډیو به نو ورسره راځي یا ته غواړې دا لیکنه د لینک په شکل راشي مثلا دا لیکنه ده کاپي کوم دې ځای کې غواړم په کوم شکل باندې لینک په شکل دلته راځم پیسټ لینک اوس وګورم کله چې زه په دې لیکنه کې تغیر راولم په بله لیکنه کې ډایرکټ تغیر راځي مثلا دلته ورکوم جان کنټرول انټر وګوره ډایرکټ په دې ځای کې تغیر راغلو یا مثلا دلته ورکوم خان کنټرول انټر دا وګوره ډایرکټ تغیر کې راځي یا ته غواړې دا لیکنه پیسټ کړې د تصویر په شکل باندې مثلا دا را کاپي کوم په دې ځای کې پیسټ کوم شکل باندې غواړم تصویر په شکل کلیک کوم دا وګوره پکچر دا وځي دا عین لکه یو تصویر زه کولی شم په اسانۍ سره یو بل طرف ته انتقال کړم یا مثلا یو بل طرف ته تاو کړم
یا عین داسې بارډر ورته انتخاب کړه لکه تصویر ته مې انتخابول دا وګوره صحیح شو هر چېرته چې وي چې لینک شکل وي دا وګوره مثلا دا مې را کاپي کړه دې ځای کې پیسټ کومه دلته راځم چېرته پیسټ او دلته ورکوم چې لینک اوس ته په دې ځای کې تګ راوله ته ډایرکټ کې راځم مثلا دلته ورته علي کنټرول انټر دا وګوره دویم شیټ ته راسي په دې ځای کې ډایرکټ تګ راغلی صحیح ده که بله صفحه کار څوک چېرته وي بیا ته غواړې چې هم د تصویر په شکل وي او هم د لینک په شکل وي دا را کاپي کوم دلته لاندې درېږم ورته وایم چې وګورم پکچر اینډ لینک یعنې دا معنی چې هم د لینک وي او هم د څه شی وي تصویر کله دې باندې کلیک وکړم دا اوس لینک هم دا وګوره تصویر هم ده او د تصویر سره سره بل شی ده لینک هم ده مثلا دلته ورکوم جام کنټرول انټر دا وګوره لاندې هم هماغه تغیرات کې راځي صحیح ده هم تصویر ده او هم څه شی ده لینک یا رابطه یې ده سره صحیح ده بل دې ځای نه وروسته راشي تاسو پیسټ سپیشل ته پیسټ سپیشل څه کار کوي اول چې دا آل ده آل څه مطلب ټول مثلا دا لیکنه مې را کاپي کړله غواړم په درېیم شیټ کې دلته پیسټ کړم کله چې دلته راشم پیسټ سپیشل ته ورته وایم چې آل اوکې که دا وګورم ټولو لیکنه به دلته راشي صحیح ده که یوازې غواړې چې فارموله دې راسي مثلا دې ځای کې مې لیکنه کړې وي دا مثلا ولیکل بیا یې جمع کوم الټ مساوي انټر صحیح ده اوس دې ځای کې نوره لیکنه کوم اوس دا را کاپي کوم غواړم چې په دې ځای کې څه شی راسي فارموله راځم چېرته پیسټ سپیشل ته پیسټ سپیشل نه وروسته راځم څه شته فارموله ته اوکې ته دا ګورې هغه د جمع فارموله دلته م راغله او دا عددونه یې ټول څنګه کړل جمع یې کړل صحیح راځي که غلط دا غلط نه شول ښه بس صحیح ده بیا خو غلط شو دا به شل کړو به پته ولګېږي کاپي کوم یې دې ځای کې درېږم فارموله راولم پیسټ سپیشل ته راځم فارموله اوکې که دا وګورم 140 صحیح شو یا مثلا ته غواړې چې ویلیو دې راشي فرض مثال لکه ما چې مخکې مثال درکړو دا لیکنه ده دا را کاپي کوم په دویم شیټ کې دلته غواړم خو یوازې څه شی غواړم ویلیو غواړم راځم پیسټ سپیشل ته دلته انتخاب ته ویلیو لیکنه قیمت لیکنه اوکې که دا وګورم دا یوه ویډیو شوله دا وګورم دلته مې ولیکل عمر دا یوه ویډیو ده خو ټکس ویډیو ده دا مې ولیکل دا مې ویډیو ده خو نمبر ویډیو ده صحیح ده دا تاریخ واچو دا مې یوه ویډیو ده نمبر هغه ډیټ ویډیو ده صحیح ده نو اوس دا وګوره تا دا لیکنه خو دې ټولو را کاپي کړې ده وینې دا فارمیټ هر څه دې ورسره خو په دې ځای کې زه یوازې څه غواړم هغه ویډیو غواړم راځم دې باندې کلیک کوم دا وګورم ویډیو بیا اوکې کوم دا وګوره ویډیو به راشي که ته غواړې چې فارمیټ دې دلته راشي نو راشي پیسټ سپیشل ته دلته ورته انتخاب کړه فارمیټس اوکې که دا وګوره بیا فارمیټ راشي صحیح شو کنټرول سیمیکالن باندې تاریخ راځي دې ځای کې درېږم دلته کنټرول ونیسي بیا سیمیکالن دا ووهئ تاریخ به راشي وینئ او کنټرول سیمیکالن دا صحیح شوه که وخت غواړئ کنټرول شفټ بیا سیمیکالن ووهئ دا بیا وخت راځي کنټرول شفټ او سیمیکالن صحیح ده دې نه وروسته بیا راځم فرض مثال یوه لیکنه را کاپي کوم راځم شیټ 1 ته کاپي کله مې دا کاپي کړه راځم بیا شیټ 2 ته په دې ځای کې وګورئ یا پیسټ سپیشل ته راځم ویډیو باندې پوه شو انشاءالله فارمیټ باندې پوه شوئ بل چې در سره کمنټ تبصره ته ورکېږي که تب دې لیکنه باندې کومه تبصره لیکلې شفټ F2 دلته هغه څه دی کمنټ شارټکټ کې ده دا کمنټ یا تبصره شوله دا وګورئ دا کمنټ خو ښکاره ده که تاسو غوښتل دا دې پټ وي دلته دا ټیک مارک لرې کوي شوال کمنټس وینئ داسې لرې کوي بیا مطلب پټ وي کله پوینټر ولوي بیا درته راښکاره کېږي داسې صحیح شوه هغه بیا پرنټ کې مې فکر کوم پرون درته ووایو که دې چېرته یاد وي کمنټ او نه صحیح ده پیج لیاوټ تاسو سره روان ده دا وګوره ما ول ورډ کې ساده پرنټ کې دا دلته پیج لیاوټ کې ده وینئ اوس مثلا زه درته وښیم دا کمنټ ده که نه ده چې دلته پرنټ وګورئ دا وګورم پرنټ خو اوس نه راځي وینئ لاندې کم اندازه کې راغلی دلته ښکارېږي درته ښکارېږي ته که مو غوښتل چې دا دې نه چاپ کېږي دې ځای کې خپله یو اپشن لري شیټ کې ستاسو دلته راشي وګوره کمنټ څه مطلب نون یعنې دا مطلب دا دې نه چاپ کېږي که مو غوښتل چې د شیټ په پای کې دې چاپ سي کولی شئ شیټ ته راشئ په شیټ کې دلته ورته انتخاب کړئ د اینډ اف شیټ اوکې که دا وګوره اوس به د شیټ په پای کې دلته راځي وینئ دا کمنټ ده
خیر دا پیس سټپ کې دلته روان دی دې ځای کې وایو صحیح ده که نه غواړئ نور ورته انتخاب کړئ اوکې کړئ بیا په چاپ کې نه راځي صحیح شوه د دې نه وروسته یو بل شی زده را سره ما سره چېرته کمنټ و مثلا دې ځای کې زه لیکنه کومه ده دې باندې کمنټ لګوم شفټ F2 دلته کمنټ ورکوم شفټ F2 او په دې ځای کې کمنټ ورکوم داسې اوس زه غواړم دا لیکنه ټوله را کاپي کړم په دې ځای کې پیسټ کوم په دویم شیټ کې خو یوازې څه شی غواړم کمنټ غواړم راسې دلته وګورم پیسټ سپیشل ته پیسټ سپیشل نه وروسته ورته کمنټس به یې اوکې کړه دا ګوره یوازې به تبصره راسي دلته پوینټر وروړه داسې وګوره ودې لیدو څه مشکل خو نشته کې شفټ F2 کمنټ ته تبصره راسي صحیح ده بیا راځم لاندې پیسټ سپیشل ته ویلیډیشن بندیز ته ویل کېږي دې ځای باندې بندیز لګوم ګوره سیلري ده دې تنخواه باندې داسې ډول یو بندیز لګوم چې د 1000 نه باید لوړه تنخواه ونه منې نو ټول انتخابوم راځم ډیټا ته مخکې تاسو ته روان ده ډیټا کې بیا ډیټا ویلیډیشن ته راځم دلته ورته وایم چې هول نمبر باید څومره وي لیس دین آر ایکوال ټو یا کم یا مساوي وي د څو سره 10,000 یعنې دا معنی چې دا نمبر باید یا 10,000 وي او یا د 10,000 سره څنګه وي مساوي وي صحیح ده بیا اوکې کوم اوس وګورئ که زر څومره کوشش وکړم دلته 10,000 نه زیات عدد وي کم نه یې منې وینې دا وګوره که کم دې کم منې یې که زیات دې کم بیا څنګه ده بیا نه منې صحیح ده ښه اوس دغه ویلیډیشن چې دلته ده دا غواړم چې په دې ځای باندې م اپلای کړم دلته مثلا دلته مې سیلري ولیکله دا ویلیډیشن ټول انتخابومه کاپي په دې ځای کې پیسټ کوم خو څه شی هماغه بندیز کوم مثال ته اپلای کړی و پیسټ سپیشل ته راځم پیسټ سپیشل کې بیا ورته وایم ویلیډیشن بیا اوکې کوم اوس دلته خو بندیز څه ډول دی د 10,000 نه زیات تنخواه نه منله په دې ځای کې به هم ګورئ نه منې مثلا دې ځای کې 40,000 لیکم دا وګوره دلته هم نه منې ځکه هغه کوم بندیز یو هلته و پې هغه مې را کاپي کړلو او په دې ځای کې مې څنګه کړلو پیسټ کړلو دا را کاپي کوئ مثلا په دې ځای باندې هم لګوئ تاسو دا بندیز ها دې ځای کې ودرېږئ بیا راسئ پیسټ سپیشل ته ورته وایسئ ویلیډیشن اوکې که کوم ویلیډیشن ستا ته لګولی په دې ځای باندې م اپلای سو دلته هم اوس وګورئ د 10,000 نه زیات تنخواه نه مني صحیح شوه خیر دا ویلیډیشن بیا مخکې را روان دی بیا انشاءالله ښه پوهېږئ بل څه دلته راځم پیسټ سپیشل ته آل یوزینګ سورس ټیمز یعنې ټوله لیکنه دې راسه د سورس ټیم سره آل یوزینګ سورس ټیمز دا مطلب وګورم په دې ځای کې فرض مثال زه لیکنه کوم دا دې ته مې یو ټیمز ورکړی وي پیج بیا ورته راسي دې ځای دې ته ټیمز ویل کېږي وینې مخکې به یې لکه په ورډ کې مو چې ویلي وو صحیح ده مثلا دا ټیمز زه غواړم دا را کاپي کړم په دریم شیټ کې پیسټ کوم خو په داسې شکل باندې چې هماغه ټیمز دې ورسره راسي کوم چې ما سورس باندې اپلای کړی سورس څه شي ته ویل کېږي منبع ته ویل کېږي صحیح ده نو دلته درېږم بیا راځم ورته وایم چې پیسټ سپیشل کې بیا ورته وایم چې آل یوزینګ سورس ټیمز یعنې ټوله لیکنه دې راسي سره هغه دې منبع د ټیمز سره اوکې که دا وګورم ټوله لیکنه به راسي کوم ټیمز چې تا ته اپلای کړی هغه ټیمز به دلته ورسره راشي یا بل پیس سپیشل دلته وګورئ آل ایکسپټ بارډر که دې ته تا کوم بارډر ورکړی وي دې لیکنه ته وګوره دې ته مې بارډر ورکړل دا ټول انتخابومه کاپي کوم په دې ځای کې غواړم خو بغیر د څه شي نه د بارډرونه دا وګوره آل ایکسپټ بارډر یعنې ټولې دې راسي بغیر د بارډرونه اوکې که دا وګوره ټول لیکنه به دلته راسي خو بغیر د چا نه بارډرونه یا دلته راځه پیسټ سپیشل ته په دې ځای کې ورته وایسي کالم وایټ مثلا تا یو کالم ته پراخوالی ورکړی وي او دا را کاپي کوم په دې ځای کې پیسټ کوم هماغه کالم پراخوالی دلته غواړم پیسټ سپیشل کالم وایټ اوکې که دا وګوره کالم وایټ به دلته ورسره راشي یا راځم دلته وګوره فارمولا ان نمبر فارمیټ که تا فارمولا اپلای کړې وي لکه مخکې مو چې وویل دا وګوره دې باندې مثلا زه یو فارمولا اپلای کوم الټ مساوي د انټر اوس غواړم چې دلته مثلا دا څو عددونه نور ولیکم دلته اوس غواړم چې دې ته یو هغه هم ورکړم نمبر فارمیټ هم ورکړم دا نمبر فارمیټ شو کاپي کوم یې په دې ځای کې هم دا نمبر فارمیټ سره غواړم او هم فارمولا غواړم چې دا جمع شي راځم پیسټ سپیشل ته په دې ځای کې به ورته وایم چې فارمولا ان نمبر فارمیټ اوکې که هم به فارمولا راشي دا عددونه به دلته څنګه کې جمع به کې او هم به هغه نمبر فارمیټ چې دلته مې ورکړی وي په دې ځای کې به ورسره راشي که ته غواړې چې یوازې ویلیو او نمبر فارمیټ دې راشي نو بیا ورته انتخاب کړه ویلیو ان نمبر فارمیټ ویلیو به همدغه ویلیو راشي دلته څو ویلیو ده 240 ده همدغه 240 په دلته ورسره راشي او نمبر فارمیټ هم اوکې که دا وګوره هماغه ویلیو هم دلته راغله او نمبر فارمیټ هم راغله خو لیکن فارمولا
نه راغله. که دې غوښتل چې فارموله دې راسي یعنې مطلب هلته چې کومه فارموله وي هلته دلته دې هم هماغه فارموله راسي نو بیا دلته فارموله ورته انتخاب کړئ. all merging conditional format کنډیشن شرط ته ویل کېږي. زه په دې ځای کې بیا مثلا تنخواه لیکم. په دې تنخواه باندې یو شرط لګوم چې که چېرته دا مثلا ګریټر دین زیاته شولې څونه د 55 که زیاته شوله نو کوم رنګ دې اخلي ګرین یعنې شین رنګ دې واخله. اوکې که اوس ته په دې ځای کې عددونه لیکه کله دې 55 نه لوړه تنخواه ولیکې دا وګوره ډایرکټ کوم رنګ واخلې هماغه شین رنګ واخلې که نه واخلې. صحیح ده. ته غواړې چې دا را کاپي کړې خو په دې باندې کوم کنډیشن فارمېټ ته په دې ځای کې دې ورسره راشي. راځم چېرته پیست سپیشل ته بیا ورته وایم چې آل مرجینګ کنډیشن فارمېټ یعنې ټوله لیکنه دې سره د کنډیشن فارمېټ ته راشي. اوکې که دا وګوره هغه کنډیشن فارمېټ چې دلته مې لګولی دلته مې راغی. اوس که دلته زه 55 نه لوړ عدد ولیکم بیا هم رنګ څنګه کېږي شین شو. ځکه په دې ځای باندې ستا کوم کنډیشن فارمېټ اپلای کړی هغه چېرته ورته راغی دې ځای کې مو ورته راغلی. بل چې د اډ چې ټول کېږي جمع کول. مثلا تاسو دلته یو عدد ولیکئ 40 شل او په دې ځای کې ما ولیکل 40. اوس دا را کاپي کوم په دې باندې که پیسټ کړم خو معلومه خبر ده 40 چې له منځه یوړل څو پرې راغلل شل راغله. ته غواړې چې هغه شل دې دې ته ور جمع سي. شل مې را کاپي کړه 40 باندې ودرېدم بیا راځم پیسټ سپیشل ته دلته ورته چې اډ څه مطلب جمع کول. دا وګوره هغه شل راغله او 40 ته ور جمع شول څو شول 80. یا مثلا دلته راځي پیسټ سپیشل ته دلته ورته وایي چې سبټرکټ منفي دي چې اوکې که شل به 40 نو منفي څو به شي شل به پاتې شي. یا راځم ورته وایم دا سره ضرب کړه په خپل مابین کې راځم ملټیپلای به یې اوکې کومه دا وګورم ضرب شول سره 40 او شل سره ضرب کې څو کېږي 800. یا ته غواړې دا 40 په شلو باندې تقسیم کړې راځم دلته ورته انتخابوم ډیوایډ اوکې که دا وګورم 40 په شلو باندې تقسیم کې څو به شي 2. بیا لاندې هماغه دوه خبرې دي وګوره ترانسپوز ده او سکیپ بلانک ده. سکیپ تېرېدلو ته ویل کېږي بلانک خانه خالي. مثلا تاسو یو دلته عدد ویلکم ولیکئ پر مثال دلته 2 خوست او دلته سټي. معلومه خبره ده که چېرته دا زه را کاپي کړم ټوله دې لاندې ځای کې چې پیسټ کوم وګورئ دا خالي خانې نه دي دغه دا به په 2 باندې پاس راسي او دا خالي خانه به په چا باندې پاس راسي سټي باندې. وګورئ پیسټ یې کړم او 2 او سټي دواړه له منځه یوړله. که چېرته غواړئ چې نه مثلا دا ټول را کاپي کوم په دې ځای کې پیسټ کوم خو دا خالي خانونه دې څنګه شي کې تېر دي سي. اوس دلته راسي ورته وګورم پیسټ سپیشل ته دلته ورته وایي سکیپ بلانکس اوکې که خالي خانې څنګه کړلې پرېښودلې. ځکه وګوره که چېرته راغلې وای بیا خو 2 او سټي له منځه وړل نو ځکه دېغونه څنګه شولو تېر شولو سکیپ بلانک. بل ترانسپوز ده لکه مخکې مو چې ویل چې پر مثال نیم جاب سیلري دا یې روپ شکل ده کاپي کوم یې غواړم دلته د کالم شکل ته واړوم. نو راځم پیسټ سپیشل ته او په دې ځای کې ورته وایم څه شی ترانسپوز بیا وکړي کوم شکل ته واوښتې کالم. یا مثلا د کالم شکل دې کاپي کوم یې په دې ځای کې پیسټ کوم شکل یې غواړم بیا رو دلته راځم ورته انتخابوم او وګوره ترانسپوز بیا وکړي کوم دا وګوره د رو شکل ته واوښتې. یا هم دا لیکنه زه را کاپي کوم په دې ځای کې غواړم خو د لینک په شکل یې غواړم. پیسټ سپیشل ته راځم دلته ورته انتخابوم پیسټ لینک. اوس تاسو که په دې ځای کې تغیر راولئ پر مثال عمر علي او بل خان دا وګوره ډایرکټ په دې ځای کې تغیر راغلی. صحیح شوه. که مثلا بېرته دا نیم ته واړوم دا وګوره لاندې خپله نیم جاب سیلري خپله لاندې ډایرکټ کلیک کېږي. څه مشکل خو نه کې لرئ بل چې د کټ باندې خو انشاءالله پوهېږئ یا کله چې دا لیکنه دې ځای نه کټ کړو پر مثال دلته یې پیسټ کوم پیسټ باندې کلیک کوم وګوره دې ځای نه کټ شول او دې ځای ته راغله. بیا که کاپي کې بیا په اصلي ځای باندې پاتې کېږي. مثلا دا لیکنه ده د دې ځای نه کاپي کوم دا وګورم په دې ځای باندې پیسټ کوم پیسټ باندې کلیک وکړم هماغه ځای ته ولاړ شم. که تا غوښتل دا لیکنه یې تصویر په شکل کاپي کوم بیا وګورم کله چې دا انتخاب کړم راځم ورته وایم چې کاپي از ا پکچر تصویر په شکل یې کاپي کوم as shown on screen. که چېرته دا ټیک مارک ولګوم دا معنی چې دا لاندې کرښې نه ورسره چاپ کېږي یوازې به ساده لیکنه چاپ شي. نه as shown on screen دا مطلب دا لاندې کرښې ورسره چاپ کېږي. کله چې دا اوکې کړم په دې ځای کې پیسټ کوم دا وګورئ او کومې د لاندې کرښې چې وي هغه هم څنګه شوي دي ورسره کاپي شوي دي. تاسو لکه څه نه ښکارېږي. زه یو ځل دا نورې کرښې ختموم دا وګورئ هغه کرښې ورسره کاپي شوي که نه ورسره کاپي شوي وینئ. بیا ګورئ مثلا دا لیکنه ده که نه ده کله چې زه دا تصویر په شکل باندې کاپي کوم دوه اپشنې راکوي as shown on screen دا معنی چې د لاندې کرښې دي د لیکنې سره کاپي شي او که دا انتخاب کړم بیا دا معنی چې یوازې دې لیکنه کاپي شي لاندې کرښې دي د نه ورسره چاپ کېږي کاپي کېږي. مثلا که دا انتخاب کړم اوکې کړم او په دې ځای کې پیسټ کړم دا یوه خبره دا ځل یې بغیر د کرښو نه کاپي کوم دا ټول انتخابوم راځم ورته وایم چې کاپي از ا پکچر او دا ټیک مارک ته لګوم بیا اوکې کوم
کله مې سوچي کو بیا په دې ځای کې بیا پیسټ کوم. اوس ګورئ دې سره به کرښې راغلې او دې سره به کرښې نه وي. څه ډول به معلوموي؟ ویب ته به لاړ شئ، دا ټیک مارک لرې کړئ، دا وګورئ دې سره کرښې شته او دې سره کرښې څنګه دي؟ نشته. دا د اولني ټیک مارک نتیجه وه، دا د څوم ټیک مارک نتیجه وه؟ د دویم ټیک مارک نتیجه وه. پوه نه یاستئ پرې اکثر؟ صحیح ده؟ بالکل دې ځای بیا پته صحیح لګېږي. صحیح ده؟ څه مشکل خو نشته کې؟ کومې کرښې؟ دلته ویب ته راشئ، ویب نه ټیک مارک لرې کړه، ګریډ لاین دا ختم شو. ویب په ویب کې ګریډ لاین ټیک مارک ولګوئ یا لرې کړه. صحیح ده؟ یا مثلا ته دلته راځي په دې ځای کې ورته انتخاب کړه، فرض مثال فارمیټ پینټر ده، تا لیکنه وکړله، دا دې لیکنه تا یو فارمیټ ورکړلو، فرض مثال رنګ دې ورکړلو بولډ، ایټالیک، انډرلاین. اوس غواړي دا فارمیټ مثلا په دې لیکنه باندې م اپلای کړي، نو دا فارمیټ انتخابوم، بیا کلیک راواخیستلو یې ځان سره چا باندې اپلای کړي، فرض مثال دې ځای باندې، دا وګورم ټول درته اپلای کړي. یا مثلا دا فارمیټ به راخلم په چا باندې اپلای کوم، په دې ځای باندې اپلای کوم، دا وګورم کوم شکل دې تاسو لرئ. پوه شوې خبره باندې؟ ها کنټرول ا ټول انتخاب کړه، بیا ډیلیټ بټن ووهه، یا دا انتخاب کړه ډیلیټ، دا خو تصویرونه دي. کنټرول ا ټول انتخاب کړه، بیا ډیلیټ بټن ووهه. دا څو شارټکټیانې دي، دا د ټولو پروګرامونو لپاره دي، لکه کنټرول ا، کنټرول زیډ، کنټرول واي، کنټرول سی، کنټرول وي، کنټرول ایکس، دا د ټولو لپاره عمومي دي. کنټرول ایکس څه دی سره؟ کټ. پوه شئ پې؟ بل چې در سره ما سره په دې ځای کې کلیبورډ دی، کلیبورډ په مرسته بیا موږ کولی شو کوم شیان کټ یا کاپي کړو، هغه د موقت وخت لپاره دلته څنګه وي ساتل شوي. دا وګورئ که دا ټول کلیک کوم هېڅ شیان نشته. که موږ تاسو څومره لیکنه کاپي کوو، پر مثال دا لیکنه ده، دا مثلا کاپي کومه، یا پر مثال دا لیکنه کاپي کومه، دا تاسو وګورئ دواړه چېرته راغلی ده کلیبورډ ته. که مو دلته په یو ځای باندې پیسټ کوله، پیسټ آل باندې کلیک وکړئ، وګورئ ټولو په یو ځای باندې دلته پیسټ شي. صحیح شوه؟ کلیر آل مطلب دا کلیبورډ د خالص یو ګوري، بیا پیسټ کار نه کوي، ځکه ما ته پیسټ لیکنه چې د کلیبورډ نه راځي. لاندې راشي څو اپشن یې وګوره، شو اپیس کلیبورډ اتوماتیکلی. که مو چېرته دا ټیک مارک لګولی وي، دا وګورم کله چې تاسو یو شی دوه ځلې کاپي کوئ، فرض مثال رایټ کلیک کوم کاپي، بیا سې رایټ کلیک وکړم کاپي کوم، وګورئ ډایرکټ څه شی راخلاصوم؟ کلیبورډ. که چېرته دا ټیک مارک لرې کړم، بیا دا کلیبورډ نه راخلاصېږي. ګوره په دې ځای کې دا یو ځلې کاپي کوم، دا وګوره کاپي، بیا کاپي کوم، وګوره که څو ځلې کاپي کوم خو لیکن کلیبورډ نه راخلاصېږي. خو بیا هم که اوس کنټرول سی دوه ځلې ووهم، بیا هم کلیبورډ راخلاصېږي، مثلا یو ځلې دوه ځلې کلیبورډ ډایرکټ څنګه شولو؟ خلاص شو. که چېرته دا لاندې ټیک مارک هم چې لرې کړمه، دا یو شو اپیس کلیبورډ وین کنټرول سی پریس ټوایس، دا لرې کړمه، اوس یې وګوره یو ځلې دوه ځلې څو ځلې سټپ کوي پریس کوي، لیکن کلیبورډ به نه خلاصېږي. که غواړئ چې خلاصېږي باید دا دواړه ټیک مارکونه ورته ولګوئ. کلیکټ وید اوټ شوینګ اپیس کلیبورډ، دا معنا ګوره اوس کلیبورډ خالي ده. که دا کلیبورډ پټ وي، تاسې یو شی کاپي کوئ، هغه کلیبورډ ته څنګه ده روان ده. دا وګوره درې شیان مې کاپي کړل، دا مثلا څلور، دې ځای راشه دا پنځه، څو شیان مې کاپي کړل؟ پنځه. دا وګوره پنځه سره دلته راغلي دي دې ځای ته، څو هغه راغلي دي؟ پنځه، ځکه چې دا ټیک مارک مې لرې کړی. او که چېرې دا لګولی دی وبخښئ، او که دا ټیک مارک لرې کړمه، بیا وګورئ یوازې یو شی کاپي کېږي، نور نه کلیکټ کېږي، نو غونډېږي نه سره. کاپي مثلا بیا کاپي کومه، څو ځلې مې کاپي کړلو؟ څلور ځلې. دا وګوره په دې ځای کې به یوازې یو ځلې راغلی دی. صحیح ده؟ ځکه دا ټیک مارک مې نه دی لګولی. او که چېرته خلاص وي بیا کاپي کېږي. ګوره مثلا دا کاپي کوم، وګوره اوس روان وي، دا کاپي کوي، تاسو وینئ لاړ، بیا کاپي کوم، دا وګوره بیا هم لاړلو. یوازې هغه وخت دلته لیکنه کلیکټ کېږي یا غونډېږي کله چې دا کلیبورډ خلاص یا کلیبورډ باندې بیا نه غونډېږي. خو که چېرته مو دا ټیک مارک لګولی وي، کلیکټ وید اوټ شوینګ اپیس کلیبورډ، بیا که دا کلیبورډ بند وي او که خلاص وي، په دواړو حالتونو کې هلته لیکنه څنګه کېږي؟ غونډېږي. مثلا درې ځلې اول وه، بیا کاپي کوم، دا به څلور ځلې شي، دا پنځه ځلې، شپږ ځلې مثلا، دا اووه ځلې. دا وګورم دا لیکنه به څو ځلې تللې وي دلته کلیبورډ کې چې وګورئ، دا وګوره اووه ځلې راغلی دي. پوه شو هله باندې؟ بیا دلته لاندې راځم، شو اپیس کلیبورډ ټاسک آیکن ان ټاسک بار. که چېرته مو دا که چېرته مو دا ټیک مارک لګولی، دلته یو آیکن راځي په دې ځای باندې، دلته وګورئ وینئ په دې ځای کې د ټاسک بار یو آیکن راځي، دلته کولی شئ دلته لاندې هم راوړئ دې ځای ته. که دا هغه آیکن نه غواړئ کولی شئ دلته دا ټیک مارک ته لرې کړئ، شو اپیس کلیبورډ آیکن. ټیک مارک مې لرې کړو، آیکن څنګه شو؟ ختم شو. که بیا ټیک مارک ولګوم، وګورئ په دې ټاسک بار باندې یو آیکن را پیدا شي دلته، ښکارېږي درته؟ بل وګورئ په دې کې څلرویشت شیان ځایېږي. کله چې دا کاپي کوم، دلته ما ته معلومات راکوي چې اوس څو کاپي شول، یو. که بیا کاپي کوم اوس څو شول؟ دوه. معلومات راکوي که نه راکوي دې ځای کې؟ اوس درې شول. که چېرته راسم دلته دا لاندې ټیک مارک لرې کړم، شو سټیټاس نیر ټاسک بار وین کاپینګ، دا مې لرې کړلو. کله چې دا لرې کړم،
اوس یې که کاپي کوم هلته به روان وي خو لیکن ما ته معلومات نه کیږي چې اوس څو کاپي شول دا ګورې لاندې هېڅ معلومات دې ځای کې نه راکوي کاپي کېږي خو لیکن معلومات نه راکوي سټیټاس هغه وضع یې ما ته مطلب نه شو کوي غوښتل مو دا وضع دې راته شو کوي کولای درته لاندې راشئ شو سټیټاس نیر ټاسکبار باندې کاپي دا ولګوئ بیا مطلب وضع درته شو کوي دا وګوره کاپي کوم یې وګوره معلومات یې څو شول که بیا کاپي کومه څو شول نه همدغسې کاپي کوئ خپله به تاسو ته معلومات درکوي بس ده که ستا په سامان ولې ته دا عمر درجان راونونه